بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم قدرمند زم اكرام الاصدقاء او درمند دا بخل بتاس زما پشاو نیوی چې د عالمي مجلس تحفظ ختمي نبوت چې کم وفد دي کم مشران دي امیران دي کم ایسره کم زمو د تاسو شبقدر ستوري دي اگر او تی یو دغه کې په تاسو شبقدر کې دغه پلیټ فارم تقسیمه کم چې د قیانانو مصنوعات دي پدې کې بل د سنشتري هغه وایي چې یره دغه د قیانانو مصنوعات کم دي دا زمو د نبی پشان کې استعمالي او دغه د پاره ګستاهه د پاره استعمالي دي ډیر او تی چې دا د مصنوعات کم دي دغه نه تاسو بایکاټ وکي پدې کې دا خبره خوبم کیږي چې یره دې کې څومره پوری مصنوعات دي دغه نه تاسو بایکاټ وکي دګي به تاسو نه دا وختونه نه کوي دا د زموږ تاثیر شبقدر ها ځوانان دي هغه عالمان صاحبان دي کوم چې په تاثیر شبقدر ستوري دي یعنی د قام سترګي چې کوم دي هم دي ته دي ما سره د عالمي مجلس ته په صفه نبوت کوم امیر دي حضرت مولانا میاي احمد حقانی سره ما سره موجود دي دا خبر کړم. السلام علیکم مولوی صاحب. وعلیکم السلام مولوی صاحب. تاسو راوتی دا پلیټ فارم مې راغشتي دي دا کې د قادیانانو چې کوم مصنوعات دي نه بایکاټ اعلان کوي تاسو سو یې دي په دا باندې تاسو مونږ هم دا وایو چې د قادیانان چې څونه مصنوعات دي دا غي 20% د قادیانیت د تبلیغ د لپاره اغي تقسیمه جی جی او دا غي د لپاره پن جوړ کړی دی جی نمون وای چې زمون مسلمانان خبر نه دي او د قادیانانو سره امداد کوي جی ځکه چې دا غي مصنوعات استعمالي دا غي کارخانی چلیږي جی او هغه پیسې بیا د مسلمانانو خلاف استعماليږي جی نمون د دې لپاره راوتی په دې ګرمه کې په دې سخت وخت کې چې دا مسلمانان د دې نه خبر شو او مسلمانانو ته اطلاع ملو شو دغه نه بایکاټ جی قدرمنو دا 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 عالمي مجلس تحفظ مينه بوتا سي شفقدر نه هميشه يو داسي جلسه کړي دا چاغي ګړو اب عالم يا ساتي دا دا ودا سوينه جي دا يو جمع شو دا جمع نه خلک روته لو پګنش به دومنه خلک روته چې پرور باندې زين نشته مفتي ته حريات درويش سي ماسره ولار دي اغي طرف پلیټ فارم په لاس باندې هون دي مولي جب سوې ودا سو دا کی کم کم چیز مصنوعات دي بدل کی زما په خیال باندې خدا ست ميا سي وو باچا سي وو مشرانو تفصيل وي جي دي کی د پران کپنه دا چونکی د بنگلاديش په لار باندې د پران مخ کی شي ځان وا او اوس پران په نوم باندې اغي چې کوم دي مختلف پروډکټس دي داغي هغه د بسکټو په شکل کې دي د شربتونو په شکل کې دي د ساشو په شکل کې دي دا څه مطلب داري د پایپونو په شکل کې دي چې کوم سینټری کې استعماليږي او دا غي نه علاوه د میډیسن په شکل کې دي د سپلو د شوز او د کلاتس په شکل کې دي چې هغه مختلف کپنه د قادیانانو جوړي هغه د شیزان او د پران د دواړو کپنو نه مختلف پروډکټس دي چې پای کې غوړی چینی او چې هر قسمه سیس شامل لري زمون ستاسو په وساتت د میډیا په وساتت تمام شبقدر قوم ته چې 7 لاکھ خلک دل توسيږي او تمام مسلمانانو ته درخواست دي چې دا دومره خلک روتي دي یو غاهي مهم چلی چې هر مسلمان ته خبرو رسي چې نه د قادینانو پروډکټس واخلي او نه د هغه خرج کی ذکر دي 12% نه زیات چې کوم دي انکم دا د عقیده ختم نه بوت خلاف استعماليږي په دغه بنیاد باندې موږ د غاهي دي قوم کې پیدا کو اسینه چې موږ د کاروبار او د تجارت پلارو او د خردو نوش د شیو د خړلو او د سکلو پلارو باندې د رسول الله مبارک د شفاعت نه محروم شو او د خپل ایمان نه لاس ورنکو لہذا موږ دا پیغام د عالمي مجلس د پلیټ فارم نه د شبقدر تمام علما او د ختم نبوت پتنګان بازار ته راوتی او دا قوم پوي په دې ګرمه ګرمه کې چې د خلک په دې باندې پوي شي او د دین ځانو ساتي جی قدرمنو دا تاسو کته چې د عالمي مجلس ته حفظ ختم نبوت چې کوم امیر ارز مولا میا احمد حقانی صاحب او ورته دا چې کوم امیر چې کوم دی جنسیټ چې کوم دی هغه تحلیل درویش سره موږ خبرو کړی دا قوم دا علما صاحبان چې کوم دی دا تاسو نه بل څه نه غواړي صرف دغه وایي چې د قادیانانو د مصنوعات نه بایکاټ وکړي تاسو بایکاټ ولې وکړي دا کی زماده نبی په شان کې 20% چې کوم دی په دغه کې دغه خلاف استعماليږي او هغه زمونږ چې کوم دی د گمراهۍ لپاره کیږي صرف دغه تاسو نه کوي پروګرام نه مخه هم ګورې موږ سره اوسې.